हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी वालेकुम अस्सलाम जी रो रसोक त कम देना गुलाब खान खबर कोम द बड़ग्राम में जी गुलाब रो रवाई पूर्व वाला में दा तकरीबन 3 कालुना वत टोखे ډیر زیات हाँ उच तो खेरे इस्लामाबाद पूरे पटोल वतरन में उगरदोला स्टडी प्रमा फर्क दिन की उच तो खेरे उच टोखे दीजिए हाँ نو وچ ټوخی خو الرجی وي نو بس موږ ته پته نه لګي موږ خپل چې ټیسټونه ودي الرجی د نه ډاکټر چې ټیسټ وکړي څه درته وویل نو سوي دي خو نه دي هیڅ نشته بس دوی راځي ان شاء الله خبر شي یو څه کچلا چې بل ودا خده بل ودا خده ټیسټونه ستړي کوم زه بهر پاتې کېږم او چې بس راشم بس د علاج خو خې دومره زیات چې بس بیا بس سترګونه وختي دي او به وشي راځي بیا دومره زیات خو ورته ډېر تکلیف وتا نه نه ټوخی څه آسان شی خو نه دی اوچ ټوخی ډېر تکلیف دی او تاسو د دې څومره عرصه وشوه د دې جی زما خاص سره 4 کاله وکیږي 4 کاله غټه عرصه ده جی جواب درکو ښه جواب درکو دتا ډیر خلک په دې شیز باندې نه پوهیږي بعض خلکو ته چې کوم بلغم والا یا ریشي والا غوي ټوخي وي نو هغه خو یو نارمل هغه خبره ده خو چې کوم اوچ ټوخي وي نو پاغي بیا ډیر خلک نه پوهیږي چې دا د الرجی حصہ ده سپنا یو خو دې ته پورا مونږ ته ټیسټونه پروفایل پکار دي دوه ماده چې مونږ به ته الرجی علاج خو خایو کا الرجی وي اب ټیک شي کا الرجی نه دا به بیا نه ټیکيږي خدا خو خوراک شي نه دي د دې کې څه بدیات خو نشته دي دا دی وکی صحیح زه به تاسو ته د الرجی علاج خایما کا د دې الرجی د وجې نه ټوخه الرجیک کف دیتا وای د نه استما بیا جوړیږي که هغه وي خدا به دې سره ټیک شي او وایټامین ډي ضرور چیک کوي که وایټامین ډي کمی بیا په هیڅ صورت د علاج نه کیږي ځکه چې باډي بلاست کوي بیا څه شي ابزارب کیږي نه د الرجی لپاره دا د هر قسم الرجی علاج یو دی ډیر شی پودینه او شاو فریج کې کېده سحر په نهار یو ګیلاس پودینه وبو یو چونډۍ کلونجی او 10 ګرامه بند ګوبي دا د وریجو غټه چمچ چې دی د 10 ګرامه دي نو 2 چمچ دا وړ وړ کټ کا دغه سحر په نهار وخوره بیا 15 منټه پاس تاسو د وربشه دلیا ناشته وکړئ لکه چې نور املیټ شنو خدا وربشه دلیا ناشته وکړئ خو پاغه باندې تازه روز کړي السی ضرور واچوي شاتو کې دارچینی پاوډر دومره میکس کا د دې ریشو نشته چې دومره شات دومره دارچینی پاوډر خدا سه لړای چې ان ټینګ وي او نه نری وي سحر او مازیګر یو چمچ دغه خوره غرمه ډوډۍ کې کدو ترکاری کچا پیاز پودینه چټنی او بو په ځای به ته د پودینې اوبس کې او چې د شپې اوده کېږي بیا به هم د پودینې اوبس کې هر وخت په خوله کې لونګ چوسه او د مالګې غړغړې کوه یو چمچ کوچ سحر غرمې ډوډۍ کې یو چمچ کوچ د شپې ډوډۍ کې دغه استعمالوه بیا چې د شپې اوده کېږي په شودو کې نیمه چمچ کورکمان نیمه چمچ دارچینی پاوډر یو چمچ زیتون تیل خو زیتون تیل اخري کې اچوئ همیشه هغه وخت ما اچوئ چې څه وخت ګرموي تیل به ګرموي نه زیتون تیل به نه ګرموي دغه به یو چمچ شاتو سره دغه به ته اوس کې ته 10 ورځې دغه وکړه او هر وخت چې په خوله کې لونګ نیولې هغه چوسه که څه وخت ته زیات محسوسېږي چې یاره زه ډېره زیاته ټوخېږم بیا 3 لونګ 3 تور مرچ او 3 کشمش دغه په خوله کې وچیچه لونګ چې دی دغه نیچرل سورس دی د سټیراید او د دې نه انستیزیا جوړېږي خارښ به دې ختموي او دغه چې دی څه نامېږي تور مرچ دغه هم سټیراید دی خو د کشمش چې دی دا ګلوکوز دی دا به طاقت ورکوي دا ټیمپرری علاج دا پوره علاج نه دی خو که د دې الرجي یو 10 ورځې دغه وکړي بیا د هر څه پرېږدي شاتو دارچیني دی نه پرېږدي خو که بیا هم دا ټیک نه شوله نو تاسو ته به موږ نمبر وښایي تاسو بیا موږ سره بېته وکړئ پورا پروفایل له کوي چې پته هم لګي چې دومره ډاکټران باندې تاسو ګرځولې او هغه د پاره هم یو تکلیف ده خبره ده چې دومره 4 کالو داسې دا اوس ټوخي هغه همت ته ورته چې برداشت کوي او دوه ماده ده کنه چې دا د خپل کمره خپل شي نه بدل کی کې دي شي هغه داسې ځای وي چې د دا ټوخي